السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، زما نازولو کم کی ځوانانو، خدای دې وکړي چې یوه هفته مو په خیر تیره کړې وي. دا دې بیا نن ستاسې د کیسې نوبت راورسېدې، او دا ځل ما هم تاسو ته ډېره لویه اوږده کیسه را غونډه کړې ده، نو تاسې به راته غوږ نیسئ، او غوږ به نو داسې په ګوته نه نیسئ، نو داسې به راته ګورئ چې دا کاکا مې څه وایي. نو کیسه داسې ده چې نوم یې دی ملګرتوب. وایي په یو ښار کې ډېر مشهور تجار و، یوه دانه زوی یې درلودی، خورا ډېر پر ګران و. د دې زوی دپاره د ژوندانه هر څه تیار کړي وه، هیڅ نه وه کمه یې د اسبابو د ساتیرۍ دپاره نه درلودی. هلک په ژوندانه کې نه لیدل کېدل داسې نیمګړتیاوې چې هغه دې ورته څوک ګوته ونیسي. دا یې ګنې د وړکتوب څخه ورته حضرباشه ولاړې وې. څوک دایې ګانې؟ یعنې ما تاسو ته ویلي وه چې موږ اوس نرس ورته وایو، پخوا به ورته دایا ویله، اوس هم ورته دایې وایو مثلا. نو دایې ګانې به ورته ولاړې وې په کوچنیوالي لا چې وده د ده څه کار دی، څه چې چې غواړي، چې ونه ژاړي ونه لویږي. نو د سپورت چې لوی سو، د سپورت او ساتیری سامان یې هرې خوا ته د دې هلک په خدمت کې پرېښاوه. معلمین، ملایان، ټوله د دې هلک په زیاتولو کې، د علم په زیاتولو کې. نو څه خو نو کله کله یو یو دانه د یو ټکی راڅخه هېر سي، نو بیا نو تاسې پوښتنه راڅخه کوئ نو چې دا نو څنګه چې همدي ښه. نو خیر، د دې هلک د علم په زیاتولو کې دا ټوله ملایانو، مشرانو، کشرانو، معلمین حاضر ول. نو دا د یو غټ خان زوی و، نو پلار یې پیسې درلودې، خلکو ته پیسې ورکولې. نو خلک خو نن و پیسو ته پسې ګرځي، نو خلک خو نور دې ته نه ګوري چې دا یو غریب دی، راسي او دې ته یو څه ورزده کړو، یا د دې سره کومک وکړو، یا ودې ته مثلا نیکه لاره وښیو. نو وایي دا غریب دی، څه کوي مې کوو چې دغسې. اما د خان زوی چې و، یو پیسه داره چې و، نو بیا ټول خلک ورته راځغلي، وګوره او داسې و داسې و داسې. یعنې دا دا زموږ ژوند دی، نو موږ به داسې نه کوو. او د علم او ادب لاره ورته خلاصه وه، د نیزه بازۍ، اسورلی او غوښې ویشتلو سامان هم د ښکار کولو په خاطر د مجربو استادانو لخوا ورته په تدریس او یا هم ښودلو سره دا زمینه مساعده کړې وه چې خپل د فراغت وخت په ډېر آرام او خوشحاله فضا کې تیر کړي. هغه خوا د ده پلار هم ډېر کوشش کاوه چې دا یوه دانه زوی یې په تجارت او سوداګرۍ باندې مکمله پوهه پیدا کړي، ځکه د ده تر مرګ وروسته د دې دنیا او جایداد مالک همدا د ده یوه دانه زوی کیدای سي. او بس خیر، د دنیا کارونه دي. الک لوی سو، د خپلو ملګرو او انډیوالانو سره په مشغوله د شپې تر ناوخته پورې د کوره څخه لیرې و. هره شپه به ناوخته ناوخته کور ته راتلې. نو خو نازولی و، نو پیسه داره و، خلکو ورته چوپړ کاوه. نو دی به هم بس پر هره خوا چې تللی، نو تللی به نه، مور و پلار هم ږغ نه ورته کول. نو د خپلو ملګرو انډیوالانو سره به په مشغوله د شپې تر ناوخته پورې د کوره څخه لیرې و. کله ناکله به پلار ورڅخه غوښتنه کول چې کور ته وختي وختي راسي، خو هلک چندانې په خپل فکر کې دا خبره نه ځایول.
سو بلاخره د هلک پلار هوډ وکړ چې د هلک تربیه تر خپلې څېړنې لاندې ونیسي. هلک چې دا وخت د شل یوویشتو دوویشتو کالو و، پلار ورته وویل: زویه، په دې دومره عمر کې دې څومره انډیوالان او تکړه ملګري پیدا کړي دي؟ یعنی پلار پوښتنه ځینې وکړه: دا شل کاله یوویشت کاله چې تېر کړه یا دوویشت کاله دې تېر کړه، دومره پیسې دې مصرف کړې او ما تا ته هر څه در جوړ کړی و، ته د شپې هم نه راځې او که راځې هم ناوخته راځې او د ورځې دې هم نه وي، نو کاروبار دې هم نشته، نو ته څه په څه لګیا یې؟ څونه انډیوالان دې پیدا کړه؟ څنګه انډیوالان لرې ته؟ نو زه یې ورته وویل: بابا جانه، ملګري خو مې ډېر دي، خو دا درې نفره مې داسې کسان دي چې په مرګ او ژوند راته ولاړ دي. پلار یې ځان خوشحاله وساتی او نورې پیسې یې ورته ورکړې. ګوره، دا نو د مشرانو چم دی، پام کوي، خطا نه وځي. مشران په هر څه پوهېږي، خو دا کشرانو په خیال چې موږ مشران خطا ایستل یا مشران خطا وځي، نه، داسې نه ده. مشران ډېر هوښیاران دي، ځکه دغه ژوند هغوی تېر کړی دی. نو پلار یې په دې خطر باندې چې ودرې د زیمې په دا تجربه د ژوند پوخ سي او پوه سي، نو بس ول واه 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 زویه، ښه دي، بس نورې پیسې ورته وکړې، ولګوه دا پیسې هم په انډیوالانو، دا درې انډیوالان دي چې تر څه ولاړ نه سي بس مثلا. او ورته ویې ویل: زویه، دا درې ملګري دې ټینګ وساته. خیر، یو کال دوه نور هم تیر سوه. پلار کله ناکله د زوی څخه د ده د انډیوالانو پوښتنه کوي، او زوی هم د دې درو ملګرو تکړهتوب او وفاداري ورته وایي. نو وایي: دغسې کلک انډیوالان مې دي، دغسې. لنډه دا چې پلار ډېر کوشش وکړي خپل زوی د الهګشتۍ څخه راوباسي، خو په ظاهره نه کېدل. سو بلاخره یوه شپه د دې هلک پلار چې د بوډاتوب حال ته رسېدلی و، خپل زوی یې داسې وازمویه. یوه دانه پسه یې حلال کړ او سر یې ورڅخه پرې کړ، په یوه جوال کې یې واچاوه. د جوال سر یې ټینګ وتړی. کله چې یې زوی نیمه شپه کور ته راغی، نو پلار ورته وویل: زویه، ډېر کلونه مخکې ما د یو کس سره دښمني درلودل، او بالاخره بله ورځ دې ته اړ شوم چې ورسره مخامخ شوم او جنګ وکم. ما هغه خپل دښمن وواژه او سر مې ځینې پرې کړ. دا دې په جوال کې مې اچولی دی، هیڅوک نه وه چې موږ یې لیدلی وای، خو کله چې رارهي شوم ومې لیدل چې یو سړی د دیوال تر شا خپل ځان پټ کړی دی. شاید هغه لیدلی یم. سبا ټوله خلک خبریږي او خامخا دا سړی خپل د سترګو لیدلی حال و قاضي و خلکو ته بیانوي. نو ته داسې وکه، ولاړ به سو ستا هغه یوه ملګري ته. د تاوان او بندګري ټول خرڅ یې پر ما دی. دی چې دومره ووایي چې دا کار ما وکړي، دا سړی ما وژلی دی، څو د قاضي د حکم څخه زه وژغورل سم. د ده ټول مصارف د کور او بندیتوب یو په دوه زما په غاړه دی. هلک وویل: دا خو ښه خبره ده، ځه چې ځو. رارهي سول، نیمه شپه ده. د خپل ملګري کور ته راورسېدل، دروازه یې وټکول، ملګری یې راووتی. د ستړي مسې نه په دروازه کې د هلک پلار د خپله کیسه ورته وکړه. د زوی ملګري خپل ځان تیر کړ او پلار ته یې آواز وکړ چې پلاره راسه. وخت چې پلار یې راغی، دا خبره یې واورېدل، د خپل زوی و شاته کوي او انکار یې وکړ. خیر، پلار یې ورته وویل: زوی، راځه چې ولاړ شو ستا دوهم ملګري ته. هلک په رضا شو.
پلار او زوی دواړه روان سول و دوهم ملګري ته. کله چې د دوهم ملګري دروازې ته ورسېدل، دروازه یې ټک ټک کړه او ملګری یې راووتې. نو پلار یې دا کیسه ورته وکړه، هغه هم دغسې ځان یو خواته واچوه و مړي ته نو څوک ځان ټینګي؟ دا دوه ملګري خو یې تېر شو. نو بیا درې ملګري ته ور رئیس و، پلار یې ول راځه چې ولاړ شو. دا ستا درې ملګري ته چې څنګه کېږي، نو دا خو ستا تکړه ملګري وه. نو نیمه شپه ده، کوڅه په کوڅه ګرځي. څو ورسېدل، دروازه یې ورته وټکول، ملګری یې راووتې. د قضې د اورېدلو څخه وروسته ده هم انکار وکوي. نو کیسه به لنډوو نه، داسې چې ډارې ته راغې او څه وکړه او څه وکړه. خو خبره دغه یوه ده چې دغه پلار یې وایي، ما دا سړی وژلی دی، ستاسې خرڅ زه در کوم. خو بس که قاضي ته خبره ورسېدل، نو تاسې وایي چې دا ما مړ کړی دی. نو دې خبرې ته دا درې ملګرو درو سره ځان ونیوئ. پلار او زوی دواړه ناامیده شول. بالاخره پلار و خپل زوی ته وویل، زویه راځه، زما هم یو ملګری دی، هلته به ولاړ شو چې څه کېږي. را رهي شول، راغلل د خپل پلار ملګري کره. دروازه یې وټکول، آواز راغی، څوک یې؟ تجار خپل نوم ورته وښودی، زه یم. جواب راغی، درغلم، خو درک معلوم نه شو. بیا یې دروازه وټکول، آواز راغی، درغلم، خو بیا هم څه ځنډ پکښې کې راغی، درک معلوم نه شو. په درېیم ځل چې دروازه وټکول، نو دروازه خلاصه شول. تجار پوښتنه ځینې وکړه، ولې دې دومره ځنډ وکړې؟ درې واره مې دروازه وټکول. ملګری د دا پلار د دا تجار ملګري ورته وویل، په اول ځل چې دروازه وټکېدل نو زه پوه شوم چې ته یې. ولې په دې زړه کې مې راوګرځېدل چې الله دې خیر کې، په دې نیمه شپه کې څه نقل دی؟ بیا مې د ځان سره سوچ وکړ چې کیدای شي په کور کې خدای مکړه د زنانه مریضي ورته پیدا شوې وي. نو زه خو هلته خدمت نسم کولای، ځکه مې د هلکو مور راکښېنول. وخت پوکشې کې راغی. دوهم ځل چې دروازه وټکول، نو مې د ځان سره دا سوچ وکړ چې کیدای شي څه پیسې په کار وي. څو ولاړم، د بکس نه مې پیسې راواخیستې، خامخا پکښې کې ځنډ وسو. په درېیم ځل دا دی، درې سره ستاسې په خدمت کې حاضر یو. وروسته تجار خپله کیسه او په جبال کې د سړي سر ورته وښودی. د دې تجار ملګري چې دا کیسه واورېدل، نو داسې وویل، یعنی دا تجار ورته وویل چې دغسې ما یو دښمن درلودی، هغه دښمن مې واخیستی، مړ مې کړې و، سر مې پرې کړې، سر مې په دا جوال کې دی. نو څه به پکو په دې باندې، سبا که قاضي خبر شي که هغه یو سړي که لیدلی و شهادت ورکړي، نو به څه وایو؟ نو دا د تجار ملګري وایي، ته دا جوال راکړه چې زه یې وګورم چې دا رښتیا دي که درواغ دي. تجار جوال ورکړي، ملګري یې جوال واخیستې، او د تجار او زوی ته یې وویل، ځه اعلان وملسه، په دې شپه کې څوک د چا دروازه نه ټکوي. او دروازه یې وتړل. هر څه چې دا تجار ورته وویل، دروازه خلاصه که، دی هم داسې ورته وایي، ستاسې زما سره څه کار دی په دې نیمه شپه باندې؟ خلک خبرېږي، خلک به څه وایي په دې نیمه شپه باندې؟ ځه خپله لار ووه. هغه جوال یا خورجین یا
چې دردال دغه سر پکشي کې هغه نو د خپل ځان سره اخیستې دي دراده وټه کول دا تجاره دا ځي نه پریږي دا کوته دغه ورته وایي ځه اوس به خلک را خبر شي بیا به څه وایي څه نه کل دي ځي علامه ملسه تر ډیرو خبرو اترو وروسته د دروازې تر شا بلاخره د دوهم ځل د پاره دروازه ورته خلاص اسول کورته د نوتلو او تجار خپل کیسه ورته بیان کړ چې دغه سي د ازمازوي دا د انسان سر نه دی بلکې د سبا د پاره د خیرات د پوسه سر دی ما د خپل زوی په ازمایښت کې واچوي هر څومره چې می ورته وویل د دې زمانی ملګری څو په اصل او خټه و نه پیژنې ورسره انډوالي مه کوه خو دغه زما زوی نه منل زه مجبوره سوم دغه رنګه ډرامه مې ورته جوړه کړه تر دې وروسته د تجار زوی د خپل پلار خبره ومنل او بیا د بیګانه وو او ناپیژنده سوي کسانو سره یې خپل انډوالي وشلول څنګه کیسه مې درته وکړه وګوره نو دا تاسو ته هم وایم چې د هر چا سره مکشنې مه ولاړېږي که چیرې یو ناولده سړی یا ناولده هلک یا ناولده کس ستاسې سره د انډیوالۍ لاره جوړه کړي نو ځان ځنې کاږئ تر هغو چې ونه پیژنئ دا څوک دی د کومې کوڅې دی څه خیال دی څه کیسه لري څنګه خویو عادت لري د چا زوی دی څه شي کوي وینې نو به ډېر هوښیاران کیږي دا کیسه د دا خاطرو څخه وه چې د پلار په خوله به کوئ د مشرانو په کول به کوئ مشرانو باندې دا خبرې تېرې سوې دي نو ځکه وه دا خپلو کشرانو ته وایي دا کار مه کوه دا کار مه کوه خو کشران نه پوهېږي وایي دا نه پلار مې سپینځری دي یا دا اکا مې یا دا ماما مې یا دا مشران سپینځری دي نه پوهېږي عقلونه کار نه کوي حال داسې داسې نه ده د ټولو عقلونه کار کوي ډېر ښه کار کوي خو ځوانان په دې باندې نه پوهېږي نو خپلې پیسې بې ځایه مه مصرفوئ د هر چا سره کښېنۍ ولاړېږي مه او د شپې خو بیخي چیرې ولاړ نه سئ د ورځې چې مکتب ته ولاړاست یا دوکان ته ولاړاست یا په خواري او غریبۍ پسې په مزراو په کښتو په زراعتو په باغ په باغچه ننوتاست نو ماښام چې څو اذانونو ته بیرته خپل ځانونه کور ته راورسوئ څو د مور پلار زړه هم آرام وي او تاسې هم خوشحاله ژوند ولرئ نو دغه یو ستاسې کیسه وه تر بلې کیسې پورې به بیا تاسې پر خدای سپارم روغ جوړ او خوشحاله اوسئ په مخه مو شه